لرگی والا چورلکا دویمه برخه. دوستانو دغه دا لرگی والا چورلکی دویمه برخه ده. اول برخی که تاسو ولیدل خان د لرگی والا چورلکه جوړه کی، بیا لږ سات بعد سلطان او دغه خور بالا اونیزی او بیا گوپاتا بوزی هلته کې ورنا ځان خلاص کی. ډیرک د خان کور ته راشي. راتلو نه بد سلطان خان ته هر څه بیان کی چې موږ سره داسې وشولو. بیا بلا د کلی مخې ته چې کوم ډیم وي هغه ډیم رنګولې کوشش کوي او ډیم ړنګ کی. ډیم رنګولې سره د کلی ټول خلک د خان کور ته راجمع شي او خان چورلکی کې ټول کلی نه بهر کی او د سلطان کور ته ټول خلک بوزي. سلطان کور ته تلو نه بد خان او سلطان چورلکی کې مزایل پیټ کی. هغه مزایل سره د بلا ختمولې کوشش وکي خو هغه بچ شي. د براچی دویم مزایل چورلکی کې پیټ کی نو په هغه ټیم باندې بلا غټه شي او چورلکا اونیسي لاندې ښکته کی. سلطان او خان لاس کې بلا اوچت کی. دینه مخکې باسه کیږي رضی ګورو. ای بالا خیر دی، مونږه مخره خیر دی، زمونږه تر اوسه ډیر ژوند پاتې دی. که ته مې اوس وخورې نو بیا خو زمونږ ډیر ارمانونه پاتې شي. ستاسو ژوند به زه ختم کوم، تاسو فکر مه کوئ. زه چې تاسو ته کړی یې ولګوم او بیا تاسو ورکې راسره کومه نو څومره مزه به وکړي. نه نو ته اوس مونږه ژوندي کړی کې سر کوې، دا خو ډیر ظلم دی ظلم. ته چې مونږه خورې خو دینه دا ښه ده چې د کلي والا وخورې، هغه خو ډیر دي. سلطانه دا ته څنګه خبرې کوې؟ زه او ته خو صرف دوه یو. د کلي والا څومره خلک دي، ماشومان دي، ښځې دي، بډاګان دي. هغه خلک زمونږ په وجه باندې بچ کیږي نو موږ به قرباني ورکړو، پروا نه کوي. پروا څنګه نه کوي؟ زما ځواني دی، که تا ته خوند درکوي نو تا وخوري، خو زه دې قربانۍ ته نه یم تیار. تاسو غلی شئ، زه خپل جادو کوم چې ډېری ګوپا ته لاړ شو. انده بنده ګوپا ته تګ ده، چوپ. دې جادو کولې سره هغوی ګوپا ته لاړ شي. هلته کې ګوپا کې تیاره کړی ورته لګېدلې وي. سلطان چې کړی وګوري نو ډېر زیات پریشان شي. دا څه کوي؟ دې خو رښتیا کړی ولګوله خانه. ما خو غوښې کې ډېرې کړایانې خوړلې دي، خو نن خپل ځان به کړی کې وګورم. سلطانه دا په زول خبرې پرېږده، وا څه آیډیا پیدا کړه چې دې بلا نه خلاص شو. څه په وخت به نکلي والا هم بچ کړو. خانه زه خو وایم چې دواړه به لګته ورکړو چې دې کړایې ته ورګزار شي، خپلې کړایې کې به دغه بلا ختمه شي. دې خبرې نه بعد سلطان او خان اهې بلا ته لګته ورکړي. لګتې ورکولې سره هغه بلا کړایې ته ورګزار شي. خان سلطان هغه نه په منډو شي. وای وای برسته وکی وسولم، لاړو به تبا شولم تبا. وروره زما وروره راشه ما بچکا. خان او سلطان چورلکی ته وخیږي، هغه نه بد چورلکا روانه کی. بیا وفس خپل کور ته راشي. آره تاسو چرته ورک شوی وی؟ دومره وخت می واخیستو، ما ویل دسې نه وي چې مړه شوی وی. گجرتا خان هر څه بیان کی چې هغه بلا می کړی ته ورواچوله او هغه ختمه شوه. زه شکر دی چې هغه بلا ختمه شوه، لکه نیما خو ویل به زمونږ آخري وخت دی. گجره دا شکر دی چې خپلې کړی کې مې ختمه کړه، لکه نی هغه ډیر خطرناک قسم جادو کولو. دې خبرې سره هغه بلا هوا کې هلته کې راشي. ورسره یوه بلا بلا هم وي، دواړه یو شانتا روحي وي. اره تاسو څه سوچ کړو چې ما به ختمه کې؟ تاسو ډېره غټه غلطي وکړله چې ما سامي دشمني وکړه، دشمني. اره دا خو مړه نه ده شوي، دا خو یو په ځای دوې شولې، اوس یې خوند وکړلو. نه نو ته یې کړی نه څنګه بچ شولې؟ هغه خو ډېره ګرمه وه، یو ساعت کې غوښه ختموي. نه نو اوس دغه سوال هم کوي چې زه څنګه بچ شولم؟ دا شکر دی چې ما ته په وخت باندې ورور راغللو، زه دې بچ کړلو. څه دا ستا ورور دی؟ نه موږ تا سره خیر څه بد کړي دي چې ته مونږ نه پرېږدې؟ اوس دې راپسې ورور هم راوستو. وروره رضا چې دوی ته بد وښیو، تاسو نه به دوه کسان مونږ ځان سره بیایو. هغه به ژوندي وي خو د خوراک په څه نه ورکوو، داسې به په در درد الوږې نه مړه شي. هغه چې مړه شي بیا به دوه کسان نوره بوزو، داسې به د هر کس نمبر راشي.
بلاګانې حمله وکي، یو غجر اونیسی او بل سلطان هغه نه یې ځان سره هوا کې روان کی. خان بچه زما بچه خی بوتلو خیر ده څو وکه، هغه بچ ککنی زما بچه او غجر خو به الوږې نه مړه شي. ته فکر مه کوه، څه طریقه به وګورو، تر اوسه پورې موږ سره وخت شته دی. وزونه موږ ته پکار ده چې شهر ته لاړ شو، که هلته کې د دې بنا ختمونې څه طریقه میلاو شي. عمران شاه دا خبره خو دې ښه وکړله، رضا زه او ته به لاړ شو. که سلطان او غجر مړه شولو نو بیا نورو ته هم خطر دی. خان او عمران شاه چورلکې کې کینی، هغه نه روان شي. لږ ساعت بعد شهر ته لاړ شي. شهر کې چورلکه کې نوي، هغه نه بعد یو کس راشي. اره دا خو د لرګي والا چورلکه دی، شهر کې خو ټولې اوسپنې والا چورلکې دي، او ستا والا د لرګي والا دی. وروره موږ سره یوه مسله ده، زه درته ټوله کهاني بینوم، دا درسره واوره. خان هر څه هغه کس ته بیان کړي. خان تاسو کلی نره کلی کلی کې بلا ده او خلک مړ کوي، دا خو بیخي د بکواس خبره ده. وروره په موږ باندې مصیبت ده، او ته وایې چې دا د بکواس خبره ده. نه، دلته کې داسې څه شته دي چې هغه بلا ورسره ختمه کړو. او شته دی، داسې وکړې ما سره دوه شیر دي، هغه ته چې هر څه مخې ته راشي هغه ختموي، نو بیا بلاګانې څه دي؟ نه، نو بیا زر کوه هغه شیر راوله، ځان سره یې بوزو چې هغه بلاګانې ورباندې ختمې کړو. هسې ورباندې بلاګانې ختمې کړې، د هغه دپاره پیس لګېږي. ما ته اول 100,000 روپۍ پیس راکړې، بیا به زه در سره شیر بوزما. وروره ته د پیسو فکر مه کوه، خو ته شیر راوله چې زر تر زره کلي ته لاړ شو، زموږ خلک مصیبت کې دي. بیا هغه کس دواړه شیر راولي، روستلې نه بعد دواړه چورلکې کې کینوي. بیا چورلکه روانه کړي. وروره اخر دغه چورلکه تا څنګه جوړه کړې ده؟ تا کې خو ډېر زیات ټیلنټ دی. دا زما محنت او کوشش سره ما جوړه کړې ده. ما ته خلک په زول نه وایي، ما به مشونتوب کې د لوبو والا سامان جوړولو. نن مې الحمدلله د رښتیا و هیلیکاپټر جوړ کړلو. ښه، نو تا ته خلکو په زول نه ویل، اوس ته هغو خلکو ته په زول نه یې، هیره یې هیره. خو اوس چېرته روان یو؟ د بلا ګوپا ته ځو، هلته کې زموږ دوه کسان یې نیولې دي، هغه ور نه خلاصوو. بیا ګوپا سره چورلکه کینوي، کیناستو نه بعد واړه شیر ورنه بهر راوباسي، هغه نه بعد ګوپاتا نه ناروان شي. کله چې ګوپاتا نازي، سلطان او غجر هوانا کیړي وي او بلګانې موجودې وي. اره خان تاسو راغلل، زمونږ حالت ډیر خراب دی، دی بلګانو نه مې بچ کې. تاسو فکر مه کوئ، دیزل ورته ډیر بندوبست سره راغلی، یا به بلاګانې ختمیږي او یا به مونږ ختمیږو. تاسو به ختمیږئ خو مونږ نه. تاسو سره چې کوم شیر دی، هغه شیر به په تاسو باندې حمله کوي، په موږ باندې بالکل نه. دا زما شیر دی، زما حکم ومني، چې ستا شیر نه دی چې ستا حکم ومني. ها، چې ستا حکم ومني چلیږي، نو بیا ورته ګوره، اندا بندا شیر نه جوړ شه، سپی ټول شه ورته پی. دی جادو سره هغه دواړو شیرونه سپی جوړ شي. اره دا تا څه وکړلو؟ تا خو زما شیرونه سپی جوړ کړلو، دا تا خو ونه کړلو. اوس دغو سپی نه ځان خلاص کړئ، دوی ته تاسو پیلې دی شپې، تر څو چې خوړلې نه وې تر هغې مې نه پرېږدي. خان او عمران شاه هغه بل کس په منډو شي، هغه ګوپانه وځي. اوس لاړ شئ، هغه کسان پرېنږده مې تر څو چې مې خوړلې نه وي. دی خبرې نه بعد سپی هم ورپسې منډې شروع کړي. بهر خان چورلکه اوچته کړي، نو سپی ورپسې خښ شي. اره ته خو په خپلو شیرو پسې ډېر غرابي، دغه د سپی ورنه جوړ کړلو، اوس موږ پسې راپسې دي، ځان ورنه اوس خلاصوا. تر هغې چورلکه هم نه شو کینوی تر څو چې دا سپی لاندې ګذر شوي نه وي. دوستانو، دغه برخه دغه پورې وه. که تاسو د دې برخې دریمه برخه غواړئ، نو کمنټ لازمي وکړئ، او که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي، نو دا درسره لایکئ او چینل درسره سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.